نام پنوبات سره تاسو د اخترم برکه وایم خدای دې وکړي چې اخترم په خیر سره وي هجان چې ټول حج قبول کړي او تاسو دعاګانې قبول کړي په چا سره په ډېر کمرشلونه چې کړل تاسو داسې نسی چې د غسي زړونو مو په تنګ سي مګر مرنن بابا صاحب را غوښته دی د سخه ډېر ډېر تشکرې کوو ډېر مننه کوو چې دی راغلی دی زموږ حجرې مجلس ته او زموږ دعوت یې قبول کړی دی زموږ دوستان مانو ټوله یاران غلی جی مقصد دی به ټوله ته معرفي کو داسې به وکړو چې زه ستا په اجازه نو بابی صاحب ته به وایي چې لږ یو هغه څه چې راوړي دي زه پوهېږم د اختر وړي دي موږ خو بس دغه یو د زړه اواز دی چې په خپلو هېوادواله یې شریکوو موږ سره یو درد دی موږ سره یو فرهنګي هڅه او تلاش دی کوشش کوو چې خپل پیغامونه د موسیقي د لارې د هنر د لارې د قلم د لارې خپلو هېوادوالو ته ورسوو بس چې ستاسې خوښه ده موږ به همداسې شروع به لومړی به شروع به وکړو د حضرت رحمان بابا یو شعر دی رحمان بابا مبارک زموږ د پښتنو ډېر ستر شاعر تیر شوی دی او همیشه موږ افغانانو چې سختي پر موږ باندې راغلې ده تلاشونه ورته سوي دي او وخت چې موقع برابره سوی ده پر حضرت رحمان بابا باندې موږ پال کتلی دی چې حضرت میرویس نیکه هم دا کار کړی دی کله چې قومي مشران تیار شول او د دې دپاره چې دا توره شپه د افغانستان څخه لیرې کړي ور راواخلي د حضرت رحمان بابا دیوان نو دوی دیوان وکوت په دیوان کې حضرت رحمان بابا ورته وایي وایي لکونه مسام وبخشي وایي د مکتوب غوندې په پټه خوله ګویایم او خاموشي زما تیری کړه تر غوغا زما نو شروع به وکړو د حضرت رحمان بابا په دې سندره باندې خدای پتا باندې پیدا کړل او پیدا کړل ترکم په غور ز خپل رضا کړ چې می مینا خدای پتا باندې پیدا کړل ا پیدا کړل ترکم خپل رزق چې می مینا خدای پتا باندې پیدا کړل او پیدا کړل هر کما په غورز خپل رزق هر کما په غورز Thank you.
What the shakra, darkam.